راوسه تبه تا خبرو ک کنه یاره دا پاگلانو خبره تا چې ما ته زه به ته ما خو را ته بیا ونه کړه مله غایو به دا سه کارو چې دی پاگل خانه نه دا په خبر دی جیل سره او سنټر جیل سره دې کوم پروګرام کو کنه دی لیوانو ته دا به پاره به ستو وځي په موځي په مقرر کوله سرکاري ها نو هغه کې اوس مونږه دا سادیان مازیان یو وخت وی هغه لیونی خدمت او درولې ناګن هغه یو لیونی لګي شو هغه بلې دې سر ته وخی جو هغه بنچ لري وښته اوه نو ما ورته دا وری مړه د بدل سپو مې ته روان شو مو دې می منی کوي او لا بیگم را نه واخلي دا څه کوي یو یو پاگل خانه کې 55 پېته لیونیانو نا وی دې روانې کو یو بس جزې تی نه ډک ا پیلټ تاوی دا چې بارو خې جنو بیا چې تل لري دشته کې کوسکا دا جز کوسکا دا لیونی تی نه لري کا هغوی چې جس کې کېناستل او جس څنګه په هوا شو نو هغوی پکې کبډي را واغېسته خو لیونی وو که نه نو کله به یو سر له لاړل او کله بل سر له نو هغه جس به کله داسې په یوه ډډه شو کله په بله ډډه شو هغه پیلټ هغه ماډه راغوښته و یاره دا څنګه چل دی وی اوس راباندې جس غر کوي دا لیونی کېنه وی بس هغه ماډه ورله په هغوی سه دبو مبه وکړو لیونی کېناستل په ځای باندې یو دوه منټه تیر نه وو چې بیا غال را واغېسته بس هغه جذبه کله یو شان شو کله بل شان شو هغه مالی بیا را غوښته وي دا څنګه چل دی غر کېږو ګورې بس چې په دویم ځل ورغلو بس نیمه ګنټه خاموشي وه هغه پیلټ هغه مالی را غوښته وي څنګه چل دی چېرته جادو مادون پې چوپ کړو وي هغه لیونو خو اوس غپ ټپ نه راخېږي هغې وته یې نجي وي تا چې مونږ په دویم ځل ور ولېږلو وي هغوی ته خو مونږ کټکی کو لو کړې ده کتې دانګلې دي او یو به تا که یو دغه ته خیال کړي که نه دا سړی چې واده وکړي نو تازه ورځو کې خو دا مور چې دی د عزبي په ډډه یې کني ګراڼي وته نو چې کور کې څه جنګ جګړه راشي نو دا د هلک دا مور به هغه خپل خاوند ته وایي که نه ځه زما زوی شته ساعتي به مې نو هغه پلار خو یې بوډا وي نو کټ یو چې کوسه کې واچي خو چې دا زوی بیا په دې مور باندې خا لوړې میچنې وګرځوي نو هغه مور یې وایي با شکر دی چې بوډا جم دی دی نو هغه بیا کور ته کټ راوالي راشي نو داسې کې دا مړی چې وشي دی کې دا زنانه کتلې دي نه کنه لکه دا جړاګانې مړاګانې چې کوي کنه چې خدایا بیګان پسې را لو کاټ راوړ او دغه ځای ته ډډه دې دیوال ته وواله خو بیا په پته پې نه شوم وی چې دا بدن مې دړکۍ کوي او چې ورتلم نو ساتي وتی وه نه نه پته ولا نه ځي جوړ شو خبره وره که نه نه جاړي به جاړي به ګن نه که نه بغه یو وخت دې بدې ښځې ته وګیا کول مملوکي هغه ته شاپه پوچانې خور یې ورکړه که نه لا پاتې لکه دا دې خوا به مړې پروتې دوی خوا پکې دوی دا سندرې شروع کړي چته لور بیا وي یا بیا ګوانډی وي هغه به لرې وادي هغې پسې به هغه مړې سوال جواب شوي بس چې هغه را روانې بورقه و پسې راښکې شي ماشوم یې ترخ کړي او سیزنی دغه ماشوم ځوړن دی چې څنګه په کوسه راننوځي نو بس چغې به کړي یا چاچی کاکا مې مړ شو او بله وره دا کوم هلک چې وادي او دی په پالنګ باندې خېږي نو دغه وخت دی هلک دا مور په جړا شي که څوک ته بیا ولې جاړې دا خو د خوشحالۍ کار دی دا به یې نه کړ نه چې هغه نیجم دی وې چې لوښې لیدلې وې دا هغې به 500 کاله شوي چې به مړې او دې ته دغه ځای کې یاده شي نو راځئ اوس ستاسو په خدمت کې یو ښایسته غوندې سندره وړاندې کوو Thank you.
سم سے بچر تبینا خود کے گی ولے خود کے گی ولے نہ وہ جوشونا خود کے گی ولے نہ وہ جوشونا توری کٹوے وایا سم سے بچر تبینا خود کے گی ولے خود کے گی ولے نہ وہ جوشونا خود کے گی ولے نہ وہ جوشونا بگی روپے کیلو تا ابھی پد بھر روپے نسوار نور کبینا ابھی پد بھر روپے نسوار نور کبینا زما دل رہی وطن یارا سیوان دا بات سر شامل کچ رازینا سیوان دا بات سر شامل کچ رازینا تما جانا نخار تما دا پولیس پتا دا پوڈر یا نو شک کبینا پولیس پتا دا پوڈر یا نو شک کبینا علم راش تماشینا دمور مور سلی خور دا ما تکلما دمور مور سلی خور دا ما تکلما کٹوے وے سم سے بچر تبینا پھٹکے گی ولے پھٹکے گی ولے نہ وکھ جوشنا پھٹکے گی ولے نہ وکھ جوشنا توری کٹوے وے سم سے بچر تبینا پھٹکے گی ولے پھٹکے گی ولے نہ وکھ جوشنا پھٹکے گی ولے نہ وکھ جوشنا بوای چودو دے ما بش پگ نیم سیر لو کاٹ وڑڑی وینا ما بش پگ نیم سیر لو کاٹ وڑڑی وینا کلک بوای چ گنجی دی ستا چوڑا خد وخلو گنجی کرما ستا چوڑا خد وخلو گنجی کرما مینا پستر گو Thank you.
کټ مې وای سم سے بچر ته بنا کټکې کې ولې نو وخت جوش نه کټکې کې ولې نو وخت جوش نه تورې کټ مې وای سم سے بچر ته بنا Hadne rushna ishwa chitag mein